ما سره پلو یې قربان ما در سره پلو کا ها ها صحیح ده صحیح نشا دا فالو قدر سره دا ډیر ښه انسان فالو بیگم فالو بیگم ځان سره بیگم ولی نه ته چیرته اوسېږي دنیا شا قسم په خدای واز میسنګ یو ټو ټاک ټو یو مای او ګوره زه هم پاکستان کې یم کنه د پاکستان کم ځای کې یار تا باغ سړی چې کوم دی ګیر راوونو باسلا چې ما در نه پدې شو قسم دې چې زه در سره وای زه چې څنګه د جیل د دروازې نه راوته وای دلته مې نه پورته مې جوړ کوم نه مې وشته زبردست زبردست دا خو دې ښه خبر وکړه ما ته څه پته و چې ته داسې د هغې برخلاف چې ځان سره مې بوتلې وې اورې صبر دا سړی څه نومېږي ما ته یې نومره وکړې د هغه فیسبوک راکوي د هغه یوټیوب راکوي خدای ورځ چې هر شی لري ښه او هغه څه نومېږي هغه جانبي بیا دی الله جان شاوی زپوټو زپوټو کوي مهرباني دا دې تکیا کلام دا غر غر چګه چول کنا آ وا ما ته پته ما ته پته ما ته پته څنګه زموږه سوټه تکیا کلام دی مجید مجید چاچا مجید چاچا شاوی زپوټو شاوی مجید دې نه دلل مجید تم ورته خپل هغه خیا کنا مجید خو داسې غلی ناز دی دونه غلی ناز دی چې بیخي اړو لغه غوګ نه کوي دوستانو ټول ځواب ورکړي ګیم ګیم مجید چې شابه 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 ګیم را ته وګټي ټول دبا دبا دلې شټه ما چې دې نه پېږې دته غلی شه غرغره غلی شه غرغره لک صبر وکا اوکی غرغره زما خپل وګړي د شهزاد له زما ورور دی خو شوي او کوم غواني ته چې سپاس په نظر کې یو ټوک یې سپورټ کوي خو شوي نو په هغه ځدا چې دې کې کوم سپورټ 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 او چې کوي ما دا پښتې دا چې و سپورټ کوي دا چی شی دا چی شی سره زور شروع کوي دا قسم نه مالک وشته دا خو دې دته کې کلام نه کړه دا دې دته کې کلام سپورټ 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 دوستانو ډبل ټاپ دوستانو ټول ډبل ټاپ شابه شابه ډبل ټاپ ډبل ټاپ جی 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 مر آتا وای غړ کې کلام نه صدر ته وای ما زمانوم چی شی دا آ وای وای سانو چی شی دی خو مال یو څه نه وای کنه څنګه چل دی یاله غرغره غرغر خبرې نه کوي کنه څه غلې نه څه تور تو ګوره مخم پټ کړې دي ما نه اګه تا اغا بخپل کار کوي مال تخپل کپ لګو اغا پریک ته چخپل دوستانو ته وای چې ډبل ټاپ کوي ورته وای وای شابه ا ته څنګه وخت اش پی ورځي وخه مطلب امه ستډي ویډیو غانه کوي لایفونه کوي کنه ژوند څنګه دا زندگی خدي خدي خو خوري ژوند خسته ژوند شکر دا زه شکر دا چې ته خوشاله من خوشاله بالکل او دا خوشاله خوشوي ا واغه بس خدي ا خدي دوا سلام بي وایا ولي نه ولي نه ولي يلا کي رواني ارتای دې کار نه لری کور تر ارتای پس رقم په ظلم نه نه ما وختي شیرزاد ته کم ځکی وی مونږه غوډي زیات ګرم گیم لګول ما ولي شعوري د خسار نه لایف راغله مو څه پورې د خیر لایف کې مو تقریبا 6000 نفر راته نه سوډیر ګرم لایف زمونږه غا ټیم کې شیرزاد لالا دا کسانو باندې خلک غو کابل واري تا ما ته په 2 منټو کې 15 لکا شپګلا کا ویا زره لایک پورا کړای او په 15 په 1 منټ وکي ملګری یو نیم زر نفر ناسي ټول در سره دا هغه فالو کې کریم فالو یې کوي او شوم مت وټه کوي او مې غار غار پلیز غار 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 دوام تاکم شهزاد دلا په شونیا شا خوره زره بیا ونه مې دنیا شا په دوام تاکم زان در سره ورسو غلیش غلیش غرغره لغلیش غرغره لغلیش غلیش دا څه وای چې لڅه وای کوم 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 نه نه ته څنګه سره خداري روانه ده
یار انکل جی تھینک یو جی Era ta ci vele, va? Nu s-a dat duie! Dar, da!